قدرمنو دوستانو هم داشته براز هر پخبرانه که محترم نورالحق یوسف زید سیاد تفل یا اندرانگاندی روختون رئیس را سره ده. پا خوارزواکه یا سوی تغذی بانی سر خبری اتری لرو چی پا افغانستان که دسی دقیق ارقام شده چی تومره ماشومان خصوصا پا سوی تغذی بانی اخته دی لامینی چیده او دامدگی روختون پا مشکلاتو با هم دوی نظریات و اخلو رئیس در تحرکاله وی مسار دی پخیر. السلام علیکم سلام تاسو ته سلام ټولو درنو لیدونکو ته په خیر خوراغلی ډاکټر صاحب په خیر سي سلام ډاکټر صاحب راځي لوبړی خدا نړیوال رسنۍ ځینې راپورونه نشري په افغانستان کې د ماشومان د سوی تغذی د سې دقیق ارقام ستاسو پلاس کې شته چې څومره ماشومان یا څومره کسان په دغه خوارزواکۍ باندې اخته دي په مجموع کې تقریبا یو 15 کاله مخکې کله چې یو سروې وشو مکمل سروې په هغه کې وښودل شو چې د افغانستان تقریبا د 2.3 میلیونه زیات 15 کال نخکته ماشومان کې خوارزواکي موجود ده 15 کال نخکته نو دا خوارزواکي اکثرا په دغه سن کې ډیر زیات لیدل کیږي د سن نه بیا پورته ماشومان کې خوارزواکي ډیره کمه ده شته خو کم وي نو دا ډیر لوی رقم ده تقریبا داسې ویلی شو چې د نیم نه زیات ماشومان په خوارزواکۍ اخته دي خو دغه خوارزواکۍ زموږ له نظره بیا په مختلفو درجو ویشل شوی دی چې مثلا شدیده خوارزواکۍ ده او متوسطه او خفیفه نو دا ټول که سره یو ځای کړو نو دا د 50% نه زیات ماشومان په دې خوارزواکۍ اخته دي او اوس په دغه درې میاشتو کې همداسې صدقه شته چې په دې کې زیاتوالی راغلی کموالی راغلی ځکه نړیوالې رسنیو نه موږ راپورونه اورو نو تاسې څه معلومات شي څه شی ډېر مهمه دی خوارزواکۍ په مجموع کې ما درته عرض وکړ چې دا یو زموږ په اصطلاح د مملکت او د هغه مملکو چې په اصطلاح مخ په ودې هیوادونه دي د هغوی یو پرابلم دی د صحت عامه لوی پرابلم دی خو موږ ته اهمیت څه شی لري هغه خوارزواکۍ چې دا شدیده ده او ورسره په اصطلاح زمیموي مرض لري چې هغه باید بستر شي موږ متوسطه خفیفه او شدیده خوارزواکۍ چې هغه سره بل مرض نه وي دا په کور کې تداوي کیږي کلینیک ته راځي منظم خپل هغه رژیم د غذایی اخلي او بیرته ځي په کور کې نو دا ډیر لوی بار نه ده خو لوی بار په روغتونونو باندې هغه خوارزواکۍ ده چې دا شدیده خوارزواکۍ ده ورسره متمم امراض لري مثلا په اوړي کې سالات دي مثلا ملاریا وي دي کمخونیان دي د زړه ناروغۍ دي په ژمي کې اکثرا بیا دا خوارزواکۍ ماشومان چون مقاومت ډیر ټیټ بیا په تنفسي ناروغیو باندې اخته کیږي مثلا ورسره سینه او بغل وي کله چې یو ماشوم عادي ماشوم مثلا عادي سینه او بغل هغه سړی په کور کې تداوي کوي خو چې که خوارزواکۍ ماشوم کې سینه او بغل پیدا شو دا باید حتما په شفخانه کې بستر شي ځکه چې د دوی مرض ډیر خراب سیر کوي او ډیر شدید سیر کوي او کېدای شي چې هغه وړوکی بې خطره مرض هم د دوی لپاره خطرناک ثابت شي او دوی له منځه یوسي ښه ډاکټر صاحب تاسو هغه ارقام ویلو چې یعنی 50% چې ډېر لوړ لوړ هغه نه زیات ډېر لوړ ګراف دی بنسټیز لاملونه د دې څه شی دی آیا اقتصادي مشکلات دي نور څه مشکلات دي څه بنسټیز اصلا دغه د خوارزواکۍ لامل شده دا موږ داسې تقسیمولی شو په ابتدایي او تالي یا ثانوي ابتدایی اصلا په دې کې ماشوم نور جوړ تیار ثابت روغ جوړ ده خو د انرژي او پروتینی موادو د کمبود له کبله یعنی کور غریب ده او هغه د ضرورت وړ خواړه ماشوم ته نشي تهیه کولی په دې ترتیب ده چې خوارزواکۍ منځته راځي او بل تالی د نورو مرضونو په سیر کې مثلا دلته اقتصاد صحیح دی غذا شته خو ماشوم داسې ناروغي لري چې غذا نشي جذبولی درست متوجه دا یو مثال دی بل مهمه خبر دا ده چې په همدغه ابتدایي سوی تغذی کې کله کله داسې وي چې غذا شته خو فامیلونه مندې په دې نه پوهېږي چې دغه ماشوم ته په کوم عمر کې کومه غذا ورکړو مثلا د مور شیدې شته خو مور وایي چې زما شیدې زما په ماشوم نه لګېږي خپل شیدو نه محرومه کړي او دغه نورو شیدې چې پوډري شیدې دي دا ورته په همغه ترتیب چې باید ماشوم ته ورکړل شي نه ورکول کېږي حفظ الصحه پکې نه مراتېږي ماشوم ایسال شي او استا استا لاړ شي د خوارزواکۍ خواته یا مثلا ماشوم شپږ میاشتونه پورته شي
دی که ضرور ده چه کلش ماشوم شپگ میشتینه کیگی باید متمم غذا شروع که ماشوم یو کلنده لا مور تناخ پلو شده ورکی وی ماشوم منور شای نشو خوڑاله چه وی خونی مریضی نو دسته ده چه دلتا ده عامه پوهاوه ده خصوصا ده مور سواد ده مور ده پوها در دیر مهمه ده ماشوم پا مجموع که ده ماشوم پا روزنه که و ده ماشوم پا استلاح ده سوی تغذینه پا ساتوله که دی مهم تیکی تا بیرازو خود داکتر سلطه باتی پختان پیدا شد که ده اقتصادی عرخی را وسنجو چه مثلا ده زین کورانی که اقتصادی عرخ نی او نوی زگیدل ماشومی چه اغا مثلا شپک بیاشتی یا یاو کال یا دو کال امرو لری موری پا سمتو گا سی خواره و نخری چه اغیی تشیدی ورک ای دام تاثیر گزاره ده پا ماشوم من چه خوار زاکه اختشی؟ بله بله دست ده گوری اصلا پا اسلام کم واضح ده چه باقی که واضح ویل شوی دی داد خدای حکم ده چه خپل ماشومانو تا حد اقل تر دو کالو پور شدی ورک صحیح دا په دې معنی چې که ته خپل ماشوم ته شیدې ورکوې په خپله د مور تک چې کله ورکوئ دا ورکوي مورګانې دا په خپله د حاملګۍ نه جلوګیري کیږي متوجه دا یو طبیع په اصطلاح د حاملګۍ د جلوګیرۍ نه یو دلیل ده یو سبب ده وایي هغه مور چې خپل ماشوم ته شیدې ورکوي اکثرا دا نه حامله کیږي دا د یو دا په دې معنی چې د خدای حکم هم دا ده چې حداقل د ماشومانو ترمنځ فاصله وساتي خو زموږ کله کله داسې چې لا یو ماشوم درې میاشتنی نه وي مور بخته بل حمله اخیستې همداسې ده دا نو دغه عدم مراعت د فاصلې د ماشومانو ترمنځ دا په خپله د خوارځواکۍ لپاره زمینه مساعدي دا ماشوم د مور د شیدو نه محروم شو صحیح مور په خپله ډېر زر بیرته حامله داره شوه دا نو په اصطلاح اضافي انرژي ته ضرورت ده هغه ماشوم چې د مور په بطن کې ده هغه جینین هم که مور ته بیا دوباره ښه خواړه ونه رسېږي استراحت ونه کړي او په اصطلاح هغه مساعد زمینه ورته نه وي هغه ماشوم د مور په نس کې سوی تغذیه کیږي نو مهمه خبر دا ده چې که موږ د ماشومانو ترمنځ فاصله ونه ساتو په دې ترتیب هم ماشوم هغه ماشوم چې تولد شوی هغه هم خوارځواکی دی ماشوم چې پر نس کې دی هغه هم خوارځواکی دی مور په خپله خوارځواکی دی نو دې له خاطره که موږ غواړو چې د خوارځواکۍ نه جلوګیري وکړو اول ښه خبره دا ده چې فاصله د ماشومانو ترمنځ زیاته کړو چې دا هم مور ته فایده لري هم ماشوم ته او ډاکټر صاحب څنګه پوه شو که دا زما ستا مرکه اوس څوک ګوري په دې کورنیو کې میندې ګوري پلرونه ګوري څنګه پوه شو چې دغه ماشوم په خوارځواکۍ باندې اخته دی د خوارځواکۍ هغه ډېرې مهمې نښې نښانې به زه یادوري کوم خو اول باید ووایم چې خوارځواکۍ دوه شکله دی یو دا ده چې په هغه خوارځواکۍ که ماشوم پړسېږي یعنې حتی خلکو ته چاغ معلومېږي او بل شکل دا ده چې ماشوم پکې وچ شي او پوست او هډوکی شي که نه چې دې اول ته موږ اوډیماتوز یا کاشرکور وایو هغه بل ته چې وچ دی په دې کې دې ته مرسمیک ټایپ وایي او بل شکل چې دی چې د دې دواړو ګډ رقم دی مرسمیک کاشرکور یعنې که دا ورسره حساب کړو درې نوه دی په پړسېدلې خوارځواکۍ کې په دې کې اصلا د پروتیني موادو د کمبود له کبله منځته راځي کله چې د پروتین سویه په وینه کې کمه شي د مایاتو فرار د په اصطلاح د هغه نه شروع شي نو ماشوم وپړسېږي داخل نسجي مایات زیاتېږي ماشوم وپړسېږي خصوصا دا پړسوب دا د سترګو شاوخوا خصوصا د خپو د تلو نه شروع کیږي او استاسته هم دغسې زیاتېږي په دې کې ماشوم داسې ده چې پړسېدلی دی خو بې علاقې دی بې انرژي دی دغه روزمره د خپل ورځیني شوخي مستي او ساتیریانو ته نشي رسېدلی ډېر ناارامه دی مخرشه دی برناحقه ژاړي بې شدیده بې اشتیا دی او بل ډېر کم خونه مخې داسې خاصف او په اصطلاح سپین شونډې سپینې او د ویښتانو ویښتانې کم او هغه ویښتان هم تقریبا د لرې نه چې وګورې داسې هغه یو زیړ رنګ لري حتی کله کله څو رنګه چې لمر ته یې ونیسي څو رنګه لري
دا یو مهمه نښه نښانی دی او په هغه بل شکل کې چې ماشوم خپل د انساج تحت جلدی انساج سه شهم دی، مثلا د جلد لاندې شهم دی، د شهم لاندې بیا عضلات دی، دغه شهمی کتلات او حتی عضلات ذوب کیږي او ماشوم تنام دغه پوستکی د هډوکي په سر پاتې کیږي چې هغه که وګورئ د ملا تیرې واضح د لرې نه ښکاري، دا پختې چې دا تنې لوڅ کې ګوري چې پختې واضح ښکاري، نو او حتی دغه د سورین د ساحې هغه پوستکی چې کشکې داسې درته ښکاري چې پتلون یې اغوستی که نه، یعنی دغه پوستې په خپله د ده په ځان کې داسې لویې غوندې شي، نو دا شکل بیا اصلا د انرژی د کمبود له خاطر منځته راځي. مثلا چې ماشوم ته خواړه ونه رسیږي، پروتین خو په ځای پرېږده، دا هغه خوارځواکي ده چې دې کې ماشوم ته حتی وچه ډوډۍ نه عادي خوراک هم رسیږي نه ده رسېدلی، او په دې ترتیب دا ماشوم ته دغه رقم خوارځواکي پیدا کوي. ډاکټر صاحب وخت هم ډېر راسره کم دی، خو دا راته وایي چې څه کول پکار دي که یو ماشوم په خوارځواکۍ باندې اخته شي؟ آیا درملنه په کور کې کیږي؟ که په کور کې کیږي، که موږ پوه شو چې دا ماشوم خوارځواکۍ یعنی د خوړو د لحاظه ضعیفه دی، څه ډول خواړه ورته ورکو او په کوم ځای کې درملنه باید وشي؟ ډاکټر صاحب ما مخکې عرض وکړه چې مثلا یو ماشوم دی ډنګر شو، دغه مثلا یو نورمال ماشوم چې یو کلن دی د لسو نه تر دولس کیلو باید وزن ولري، د ده وزن مثلا اته کیلو دی، دا خوارځواک شو خو دا خفیفه خوارځواکي ده، دې ته سړی متوجه کیږي، خصوصا میندې متوجه کیږي چې ماشوم یې ډنګر دی، اشتهای کمه ده، د نورو ماشومانو ته یې لږ پام باید دې ته زیات شي، دې ته هغه مواد چې پوهیږو چې دا انرژي زیات ورکوي، مثلا کاربوهایدریت لري یا نشایستوي مواد ورته زیات، مثلا ډېر حتمي نه ده چې دته موږ غوښه ورکو، مثلا هګۍ ورکو، دا لږ د ده په خوښه غذا ورته جوړه شي او په وخت ورته غذا ورکړل شي. ماشومانو ته حداقل موږ باید پنځه وخته ډوډۍ، سهار چای موږ سره یو ځای چکي، مثلا د لسو بجو شاوخوا ته یو ناشته ورته باید ورکړو، دولس بجې موږ سره بیا ډوډۍ خوري، د څلورو بجو شاوخوا ته دته بیا یو په اصطلاح مازیګری یو خوراک ورکړو، د چای سره مثلا کیک یو شی چې په کور کې پیدا کیږي، نو په دې ترتیب دغه د ده د غذا او دفات زیات کړو چې دا لږ ذره وزن واخلي او د پرمختللې خوارځواکۍ خواته لاړ نه شي. متوسط خوارځواکي په کور کې تداوي کیږي، شدید خوارځواکي چې مشکل ونه لري د ډاکټرانو په مشوره هغه مخصوصه آر یو ټی اف چې کله کله په دې راډیو کې میلانونه کیږي هغه ورته شروع کیږي او تر څېړنې او درملنې لاندې، او د میندو کورنۍ پاملرنه هم ډېره مهمه ده په ماشوم باندې. چې ډاکټر صاحب ډېره مننه کوم، که څه هم دا موضوع ډېره مهمه وه چې لږ ډېر بحث هم پکړی خو وخت یاري ونه کړه، انشاءالله په راتلونکي خپرونه کې په دې باندې د مفصل بحث کوو چې میندو لږ عامه پوهاوی هم وشي او دوی د اولادونو د خوارځواکۍ نه وژغوري. ډېره مننه ستاسو د راتګ نه، خوشحاله اوسئ.